بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم اوریدونکو الله جل جلاله زمونږ ستاسو د فرض د کاملولو د پاره نفل مقرر کړی دي او حدیث شریف کې راځي و د قیامت پر ورځ چې هر کله د انسان په فرضو کې کمی نو کتلې بشي چې د سره نفل شته او کنه نو کو نفل او سره د فرضو پرواله وکيږي نفلی منځونو په سلسله کې یو منځ د اشراق ته چې دا منځ ډیر د ثواب دی او د دې احادیثو کې ډیر زیات فضایل لاغلي دي انس رضی الله تعالی فرمایي چې د اشراق منځو کو وېدته دومره ثواب ملاوي کې لکه د یو حج او یو کامل عمره کړي او د نبی علی السلام ارشاد نقل کړی نبی علی السلام درې پیری فرمایل چې یو حج او کامل عمره یو حج او یو کامل عمره کړي ابو هريره رضی الله تعالی فرمایي وی کوم سړي چې منځو کو نبی علیہ السلام حدیث مبارک ته د سحر او د خپل ځای باندې کېناستو د اشراق پورې بیا د اشراق منځو کو وی کو د ګناهونو د سمندر د زګ برابر الله جل جلاله د معاف کی یو بل حدیث شریف کې راځي ابو هريره رضی الله عنه فرمای یو بیر نبی علیہ السلام لخر لګره نه لخر ډیر په کم وخت کې راغی ډیر غټ مالی غنیمت یې راوړ صحابه حیران شو تعجب وکړ عجیبه خبره ده وخم ډیر کم تیر کو په جهاد کې او ډیر غټ مالی غنیمت راوړ نبی علیہ السلام چې د صحابه حیرانتیا ته وکړ نو فرمایل وې زما صحابه کرامو تاسو ته عمل ونه خم چې د دې نه هم په لږ وخت کې با د دې غنیمت نه سوا غنیمت راوړ صحابه یا رسول الله ولې ونه خیا نبی علیہ السلام فرمایل د سحر منځ کول په خپل ځای باندې کېناستل بیا د اشراق منځ ادا کولو د دې داسې دی لکه څنګه چې د دې کم وخت په جهاد کې ولګي او ډېر مالی غنیمت راوړي علماء کرام فرمایي وایي د اشراق د منځ درې درجې دي یو درجه ده تا د فرض منځ په کم ځای باندې وکړو په حق ځای باندې ناست او کله چې د اشراق ټایم شو تا د اشراق منځ وکړو دا اعلی درجه ده او دویمه درجه دا ده چې فرض مونږ دی وکړو په جمعات کې ګرځېدې را ګرځېدې په کوم ځای کې چې د فرض مونږ کړی دی خپل ذکر تلاوت عبادت دی کاو د اشراق په ټایم د اشراق وکړو دا دویمه درجه ده اوسطه او کومه درجه دا ده چې د سحر مونږ دی وکړو بیا ووتې د الله په ذکر کې مشغوله وي د اشراق په ټایم باندې د اشراق وکړو په کوم ځای کې چې دا د موقع میلاو شوه وی دا هغه کمزورې ادنا درجه ده لیکن بیا هم په دې درجې ته د اشراق ثواب چې کوم دی میلاو شوی دی نو بهترین ثواب دا دی چې انسان سحر مونځ وکړي بیا په خپل ځای باندې کښېني او کله چې د اشراق ټایم شي د اشراق په ټایم باندې 2 رکعاته وکړي احادیثو کې 4 رکعاته هم راغلي دي 4 رکعاته وکړي یا 2 رکعاته وکړي دی انسان ته الله جل جلاله د سمندر د زګ برابر ګناهونه معاف کوي د حج او د عمره ثواب الله جل جلاله دی انسان ته ورکوي یو حدیث شریف کې راځي نبی علیہ السلام صحابو ته فرمایي ای زما صحابه کرامو د بدن 380 جوړونه دي او پتا سو لازم دي چې د هر یو جوړ صدقه ورکړي صحابه یا رسول الله او ډېر ګران کار دی دا به څنګه کیږي نبی علیہ السلام فرمایل سبحان الله ویل دا نیکی ده دام صدقه ده الحمدلله ویل دا نیکی ده دا هم صدقه ده اماتة العداء عن الطريق د لار نه تکلیف ده شه درکول دا هم نیکی ده دا هم صدقه ده او بیا فرمایل ويجزئ ذلك ركعتان او د دې 380 جوړونو د هغې بدلی پوره کول لپاره 2 رکعاته کافي دي چې کوم د اشراق دي نو دا د بدن د هر یو جوړ چې کوم دی صدقه په انسان لازمي ده او د هر یو بدن د جوړ صدقه ورکول ډېر ګران کار دی نبی علیہ السلام اسانه طریقه ښودلې ده چې د اشراق مونځ دی وکړو دومره ثواب درته میلاویږي لکه تا چې د بدن د هر یو جوړ چې کوم دی هغه تا صدقه ورکړي د دې وجې نه محدثین ګوره اشراق او چهش یو مونځ ګڼي ها هغه پکې فرق نه کوي
هغه وی دا یو مونږ دی البته چې کوم دی صوفیه حضراتو هغه وی نه اشراق ځان مونږ دی او چاش ځان مونږ دی د اشراق مونږ د کوم وخت شروع کیږي د اشراق مونږ شروع کیږي کله چې نور راوخیږي طلوع آفتاب وشي د طلوع آفتاب نه 10 منټه 12 منټه بعد شروع کیږي او خدا د جسړې 15 منټه بعد وکی او دا تقریبا د یوې نیمه غنټې پورې دا د اشراق د مونږ ټیم دی د یوې نیمه غنټې نو وروسته بیا د چاش مونږ شروع کیږي او هغه د زواله پورې سو پورې چې زوال نشي بیا د چاش د مونږ ټیم دی دا غزان خپل په ځل په خپل وخت باندې بیانو لیکن علما کرام فرمایي چې کله نور راوخته او د نور راختونه 15 منټه وروسته اشراق شروع شي دغه ټیم نواله یوې نیمه 2 غنټو پورې د اشراق ټیم دی دغه ټیم پورې سره هغه اشراق کولای شي د اشراق د مونږ نیت دا یو نفل مونږ دی بس نیت مې کړل د خلاصه دوه رکعات د اشراق مونږ ادا کوم خاص خدای محمد کعبه شریف پرور کې الله اکبر بس دغه ساده چې کوم دی د نیت ته د اشراق د مونږ ډېر فضایل لغلی په حدیث کې د دې وجه نه د اشراق د مونږ ډېر اهتمام پکار دی او دا اشراق مونږ نفلی مونږ دی دا به د فرض لپاره چې کوم دی کفایه کیږي دا هغه برواله به کیږي ډکواله به کیږي که نقصان نه غري د دې وجه نه ډېر اهتمام پکار دی او دا حدیث مبارکه او پر سره د حج او د عمره برابر ثواب دی الله جل جلاله دې عمل کول توفیق نصیب